يا ايها الذين امنوا ايمان ولو اذا ضربتم كلج تاسو سفر کوي في سبيل الله فلا ارض الله کې دین مراد کوم سفر دی د جهاد نو فتبينوا تحقيق بکوي زګه دا ډېر دی احتياط شوی جهاد ولا تقولوا او تاسو موای له من غچات القائلیکم السلام چی پیش کی تاسو ته سلام دته ته موای چې لست مؤمنا زمړت خو مؤمن نه او وجنه مده دسی ته موای لمن القى اليكم السلام اغه چاته چاته سلام پیش ک الله وید ته ودا نه چته مؤمن نه نه چ سلام نو ک بد مؤمن دی په دې ظاهری حالت له سوال کا فیصله وکړه ځکه اسلام څه ته ګوري خلق شر ظاهر ته ګوري خلق وی کنه مونږ به بده په دې ظاهری حالت فیصله وکړو او باقی د زړه خبري چا سره دی ای باندې مونږ مکلف نه یو الله اوس حسابونه نه یو د دینه مراد دی سلام سلام چې وکړو نو ته بسنه دویم دا سلام نه مراد د کلمۃ الاسلام چې سبب دی د سلامتیا کلمۃ د سلامتیا ویل چې لا اله الا الله ویل ندته ته دانه چې ته مؤمن نه یې لکه اسامه بن زید رضی الله عنه هغه سره په جنگ کې یو دم کافر مخامخ شو او هغه چې ورسنګ مخې لراغ دوانه مینس کې ونه راغ او دی ونه نه چاره را دی په شاو دی تر مخامخ شو ند سره تور او هغه سره مخه اغو الا اله الا الله کلمه روز مسلمان د پیتور را خطا کړو غلې دي ویس مرګور سره په بار شو دا تاسو ته دا وخت مسلمان قتل کا کلمه ویلا ونه مړه دا خو یې یاري نه ویلا زماره توري د لاندې راغې نو اس کلمه وې ته اس کلمه وې ور یاد شو صحابه ډېر پریشان شو داس چلو شو ځکه چې هغه چې تقوای پرېزګاری د دې معنا دا نه چې نو سامر ځنګ تقوا نه و خو د ځواني جوش بعد وګه دا جوش د سیراتیز چې اسلام خبره د نست ایر شکل په دې معنی چې یو غفلت شان راغی دی ټیم نو ملګرو ته لږ ور دا خبره به مونږ د الله نبی ته پیش کوو ټیک ده پیش چې راغ رسول الله صلی الله علیه وسلم ته قصه وکړه د الله نبی راو ته دی خوراش تا د کلمې نه بعد څنګه قتل وجدا خو دا یې نه ویل زما مخې دا راغی توري رسول دی له دا الله نبی ته فرمایله هل لا شققت قلبا ولا زړه دی ولا وسيره او زړه کې ولدان نو کته چې په دروغ ویلې او پرشتي نه ویلې د زړه په امور غته مکلف نه ته خو مکلف دا به ظاهر باندې وي بچي هغه کلمه ویل او تاته واورېدل ته له دا اجازه نه چې تاغه قتل کړي دا دي سبب وي بار بار به وته وای دا ویل او سامر زوی لا نه وي وي مار مانو کو چې کاش کې ډیره مخکې مسلمان نه او نن مسلمان شوی دا نه څه کړی او دا الله نبی ورته د قټه کې ویل چې قیامت کې به دې کلمې سسکه دا کریمه به قیامت کی راضی دی برای شو دا کریمه بر توای او دا الله مخ ته به ته لس جواب ور تمره ملامت شوم دا ما سکړي او کلیما او دا الله ر توحید هغه الفاظ تا مخ ته وې ته به هم قتل دا حرام ده نه الله دې ته د اموي چې لست مؤمنه ته مؤمن نه دا رجستری تا سره دې ته بچاته ابدا پکې مؤمن دی نه مګ داخل ک دا اسلام نه خپل سکول جوړ کړل او دا بل میته بار ک دا رجستر ځان سم ګرځاو چې خلک د اسلام نه بارکه ته مؤمن نه دا مؤمن نه دا مسلمان نه نه دا کار مکو دیک احتیاط وکړي باب کې اوس الله فرمایي تب تغونا دلته حمزه د استفهام هغه حذف ده یعنی اتب تغونا آیت تاسو لټوي غواړي عرض الحیات الدنیا سامان د ژوند دنیوي ته د ژوند دنیوي سامانونه غواړي مراد تی غنیمت ده دې لپاره وجنه چې غنیمت به ته واله الله وی فعند الله ان الله تعالی سره مغانم کثیره غنیمتونه ډیر الله وی د دې یو سړی چې کلمې استامخ کې ویلې ده د دې غنیمت د پاره دی وژنې چې دنه مزه مال واله مکه ودا مؤمن مقت لو الله سره ډیر غنیمتونه دي الله بدل نور جهادونه ډیر غنیمتونه درکې او کدا کار دی شروع ک چې کلمې والا دی وجل الله تعالی د کافر غنیمت به په نه په نصیب کړي ذلیل به به ګرځي غواره دا یاد ساته الله بدر فتح بیا نه درک په کافر باندې ځکه ان تستانیت خراب دی کنه کذالک کنتم مسلوی و تاسو هم مخکې د سوی کنه
صحابه ته وای ولی تاسو چې مخ کې د سی وای په حالت د کفر کلمه مو ویله الله باندې احسان وکړه استاد ته پاو کې چا دا ویل رسول الله صلی الله علیه وسلم یاد یا ابو بکر صدیق رضی الله عنه چې له کده کلمه د زړه نو ویله او کاسه په خله دی ویله تا نه چې دا تاسو نو شوه راغې کلمه دی ویله او تا نه قبول شوه نو چې اوس یې استاپ مخ کې سو کوینو تیم دا غنه قبول وکړ اوس الله وی کذالک کنتم دغه شان تاسو وی په ابتدا د اسلام کې من قبل مخکر دینا فمن الله علیکم نو الله په تاسو احسان وکړلو چې کلمه مو ویله به په دې دین باندې کلک کړل فتبینوا نو تحقیق وکوي ګوره تحقیق وکړي په تحقیق کار مکوي ان الله قنن الله کان غدی بما تعملون فعملون استاسه کوي خبيرا خبردار استاس بعمل الله خبردار لا يستوي القاعدون من المؤمنين ترغيب دي قتال ويو سره بوي چې مړ یار دا دون قصي دي بده جهاد کې سر بس کل ندي بکار الله ان المؤمن د قتل د ير نه جهاد نه پرې د تحقيق کوا او نور غره جهاد ډیرو چته خبره ځکه کم کسان چې جهاد نه ناستي دي او کوم چې جهاد کې دي د دادوانه نه دي برابر د جهاد والا چې د درجه اوچته الله ور ورکړي لا يستوي القاعدون نه دي برابر هغه کسان چې غناس کې دي جهاد نه من المؤمنين د مؤمنانو نه غير اولي الضرر چې نه دي zarar والا اني څه zarar او تکلیف ته نشته معذور نه دي عذر نشته غير اولي الضرر معنا غير معذورين عذر والا نه دي الله وي دا کسان چې د مؤمنانو نه د جهاد نه ناستي او عذر نشته ندی برابر دوی والمجاهدون او کسان چې جهاد کوون کې دی په سبیل الله پلا د الله کې به اموالین په خپل مالونو سره وان فسیم او په خپل نفسونو سره یو مجاهد دی د الله په لار کې مال او نفس لګي او بل ناس ته بکور کې او عذر نشته دا ندی برابر فضل الله المجاهدين ورواله ورکړ الله مجاهدين ته هغه کسان چې جهاد کوي به اموالین په خپل مالونو وانفسهم وبقل نفسهم باندې على القاعدين فغناس تو کسان باندې درجه یو درجه وكل وعد الله الحسنى د دې طول سره الله خيسته وعده د جنت کړي دا چې زیاد نه نسې دا هم جنت ته ځي د ته سیمه ته به جنت ته نه ځي خو درجه به ګره دی مجاهد چته جنت کې به دا درجه چته ځکه دا غي عمل زید دی جهاد وفضل الله المجاهدين ورواله ارکل الله مجاهدين تعالى القاعدين بدي ناس تو کسانو باندې اجرا عظيما دا اجر لوی دلت دیت کله اشکال اشکال بگی داو چیو زل الله ویلی فضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم على القاعده الدرجه مجاهد یو درجه او چد بدي ناس کسان او بیا الله وی فضیلت ورکل فضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما اجری لوی دی او درجات منه دی ورپسې ډیری درجی نه یو ځل یو درجه به ډیری درجی د دې سم مطلب د دې په مطلب ځان کوی کا عبد الله ابن عباس رضی الله عنه فرمایي وی ګور دلته دا غیر اولی الضرر چې کوم ذکر شو مخ کې چې هغه غیر معذورین دی عذر نشته دا چا چې عذر نشته او هغه د جهاد نه پاتې شو د باندې د مجاهد ډيري درجه دي او چا چې عذر شته د عذر په وجه جهاد نه شتله نو په د باندې مجاهد یو درجه اوچت ځکه کده د عذر نه دی ام کیو نه د مجاهد یو درجه اوچت او چا ته چې عذر نشته او نزي نو په د باندې مجاهد ډيري درجه دي کنه اشي دونه تکلیفونه تیرې لوګي او تن دی او دانو نستړيواله په دغه درجه ډيري اده نو سخت تیرې دلته هغه معنا کې عبد الله ابن عباس رضی الله عنه ودلته چې ویلي تفضل الله المجاهدين باموالهم وانفسهم على القاعدين الدرجه ودغ قاعدين كم دي انهم القاعدون بالضرر دا اغ الناس كسان دي كي فزرر باني ناس كي زرر دي وتا تكليف دي وتا دا عذر په وجب ان دي پاتي نو عذر دي نو زكلا نړ جهاد نن پدي باني مجاهد ته يو درجه فضيلت او دا بل چی ذکر کو فضل الله المجاهدين على القاعدين اجرا عظيما چې دا اجر عظیم دی او درجات ډیره وي دا هغه قاعدین دي چې غیر اولی الضرر دي ضرر ته نشته تکلیف ته نشته معذور نه دي نو چې دا معذور نه دي ځکه سعید بن جبیر رحمه الله نن دا معنا نقل
على القاعدين اجرا عظيما. قاعدين مراد هم الذين لا عذر لهم جردي عذر نشتر. عبد الله بن عباس رضي الله عنهما فرمي غير اولي الضرر سزرر وتكليف تنشتر. نبدي باندي خو مجاهدين تعالى فزيله ورقله اجرا عظيما دا اجر لي ودرجات ديري درجي دي دا تفسير دي دا اجر عظيم او بشارت دي ديري درجي دي منه دا الله طرفنا ومغفرتنا وبخندا ورحمتنا ورحمت دي. وكان الله ذي الله غفورا رحيما بخنك انك رحمك انك. ان الذين توفاهم الملائكه شبغم حكم اغدار چ حاكم لدا پکار د مسلمانانو حاكم حکمران او عوام رعیت ل چ د بل زین مجبور مسلمانان راغ و هجرت یو کنه دوی د خپل ملک زی ورک مهاجرین ل زی ورک ول دا ډیر لوی اجر ده. نلا فرمای بیا چې چا هجرت نه دی کړی نو داغي عذاب ذکر کړی دی چې کله کافر دی او پتا باندې ظلمونه کوي دین ته دینه پری دی او د الله په دین ته عمل کول نه شي شرک او کفر په دې کارونه کې به زور استعمال وي نو تا باندې هجرت فرض شو نو کني کې نو عذاب دی. ان الذين يقيننا كسان توفاهم الملائكه چی روح اخلی دا غوی نه ملائک اغا کسان چی ملائک تی روح اخلی ظالمی انفسهم پا داسی حال کچی بی ظلم کون کدی پا خبرو زانونو باندی ظلم دا دی چی اجرتی نده کرد ترکوهم الاجرہ یا رجوعهم الى الکفر کفر تی رجوع کرده دا دی کسان نچی کل ملائک روح اخلی قالوا دا ملائک بوتو ان فيما كنتم تاسو په صح حال کې وای په صح حال کې وای معنا دا د عبادت په توحید مکړه کنم دې کړ او دا غره تاسو ولې د اسلام د شعائر او اظهار نه کولو د الله بندگی مولې نه کولا. قالوا دا کسان وتو وای كنا مستضعفين من خو کمزور کړې شو فی الارض مده زمکه کې یره زمو وس نه کېد ملائک ته باندې کړ كنا مستضعفين من كنا مقهورين في ارض مكه د مکی په دې ځمکه کې موږ باندې زور او جبر او ځکه موږ هجرت نشو کولای موږ هجرت نشو کولای بس کمزور دا ملائک به ته وای چې ولید الله ځمکه فراخه نه چې دلته د الله بندگی نشو کولای کولاو خپل عقیده او ایمان هم نشو ښکارا کولای بل زه ته بتلې وای کنه د مؤمنانو خپل. قالوا دا ملائك بوتوي ألم تكن آية نوى أرض الله إزمك دا الله واسعة فراخا فتهاجروا في آجتا سجرت كروي باغيك دا الله إزمك فراخا وبل زيلا بتلويك. لكن نبي كريم صلى الله عليه وسلم تي أول زل صحابه وليق الحبشة نحبشة كهمسة إسلام خنو قدوم روجع حكمران نرم مسلماناني دا بندقاي دا الله نو دا توحيدنا نمانيك والمالتي وليك او چې په مدینه کې مسلمانان پیدا شو بیا ته هجرت وکړ ځکه هلته خو بیا دار الاسلام شو نو دا الله زموږ ولې فراخه نه وه چې تاسو هجرت کړی وی په هغې کې. فاولئک نو دا کسان چې دي مأواهم جهنم زید ورته د دوی جهنم دی. ګوره دا څونه سخته خبره الله فرمایي دی د کافر سره خوشحاله دی او دلته ګوره علما دا وعید هم بیانوي چې دا کوم خلک لګې دی په خپله خوښه او په خپله رضا باندې دې هلکانو کې دا مرض ډېر دی یورپ ته ځي مغرب ته ځي او کافرو ملکونو ته ځي په ځان دونه بېزتۍ دی د ځان کوي چې تاسو ته پیسې نه کوي د شرم د لاسه انسانان یې په پیسو اخلي جنټان او د سمندرو دا سفر یو په دې ګړو کې بندۍ د خرو په شان ته خرو سم دې سلوک نه کوي لکه دوی سړي سکه لندن ته ځه لکه الله تا ته هدایت وکړي پدې خپل ملک وخت نشي تیرول د الله بندگی خو آزاد کې عبادت کې خپل اسلام شعائر هغه ښکار لګېږي او دا غي اظهار کوي هلته خو ته داسې کار نشي کول نو کفار ملکونو کې اوسېدو باندې مطمئن کېدل او خوشاله کېدل نه پکار چې ته خوشاله کېږي او هغه لپاره پیسې هم لګي او ذلتونه دي جدا دي او چې دین د نه لاړې ارث د نه لاړ ستا به ډالر سره او ستا به پیسو باندې هتا ته ملاوی سبب مرداری دا ارصد نه پاتې نه دیو جنا سفر جایز دی تا
تعلیم د پاره تلی شي تعلیم جایز دی دغه رنګه علاج جایز دی کافر نه نو مزدوری لم تلی شي خو داسې مه کوه چې معاشره داسې خوښه کې چلته بکم داسې دیری د زړه په خوښه باندې دا مه کوه لاړ شه صحابه به تله کنه تجارت له صحابه کرامو تجارتونه کړي کفر ملک ته به هم تله نو تجارت جایز دی کار روزګار د هغوی سره دغه رنګه که یو مسلمان ډاکټر ستا علاج نشي کولی او کافر ډاکټر د علاج کوي نو علاج لته نه هم جایز دی نو دغه رنګ داسې تعلیم چې هغه ضروري دی د موجوده عصر سره او هغه د بل چا نه نه حاصلېږي کافرو سره دی نو هغې دپاره هم تلی شي دې پر دلایل دی ګڼ دی باندې کوم علماو کتابونه لیکلي وګورئ لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم چې په بدر کې کوم قیدیان نیولي د مشرکانو په کې بعضې خلک تعلیم یافته وو نو دې نور نه فدیې واخیستې او چاته چې تعلیم ورته هغوی ته ویل زمونږ د مسلمانانو ته لیکل لوستل وښایې تاسو همداسې پرېږدو ټیوشن فیس کې به هم پرېږدو ځي دا ستاسو ټیوشن فیس شو نو هغه کوم کافر له چې لیکل ورتله مسلمانانو ته یې لیکل او لوستل وښوده هغوی نه فدیې مو واخیستې همداسې پرېښوده ځي همداسې ځای تاسو نو مطلب دا دی چې کله داسې ضرورت راغی نو ورتلی شي خو داسې مه کوه چې د زړه نه د هغې سه مینه کې او د هغې هغه تهذیب او د هغې هغه اخلاق او کلچر او هغه هر څه په ځان داسې حاوي کې چې ایمان او غیرت او حیا او پرده او هر څه دې پرېښوه او داسې خلک شته چې هلته خپلې ښځې ته دام نه شي ویلی د کور نه ولې ووتئ ځکه هسې ډایرکټ پرې راپورټ کړي وایي داسې ما خاوند زما نه کړم به د ذلت ژوند تېرې ښځې ته دا نه شي ویلی هلته لور ته هم دا نه شي ویلی چې ته چېرته تللی وې او کوم ځای کې ګرځې ادر مانه ډایرکټ راپورټ کړي ګزار نه شي ورکولی ادبن وال ته ایله نه شي ورکولی نو څه ضرورت دا څه ژوند دی ټول ذلت دی دا نو دې نه ځان ساتل پکار دی الله فرمایي د دې خلکو ځای جهنم دی وساعت مصیر او بد ځای ورګرځېدو الا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان دلته اوس چې کوم دی ذکر المعذورین فی الهجره د چا چې په باب د هجرت کې عذر دی هغه ذکر کوي مستضعفین هغې ته ویلی کوي دا په حقیقت کې مستضعفین دي الا المستضعفین مگر هغه کسان چې کمزوري کړی شوي دي من الرجال د نارینهونه و النساء او د زنانونه والولدان او د ماشومانونه دا معافي ولې ځکه لا یستطیعون دوی طاقت نه لري حیلة د چل جوړولو چې څنګه په کوم چل وځو د کافرو د دې ځای نه ولا یهتدون سبیلا او دوی نه مونده کوي څه لاره د هجرت لاره مو ته نه ده معلومه نه چل ورځي نو ته لاره معلومه عبدالله بن عباس رضی الله عنهما فرمایي وایي زه او زما مور په دې ایت کې مونږ داخل یو ځکه زه ماشوم وم زما مور زنانه وه نه راله چل راتلو چې څنګه وځو د مکې نه هجرت صحابه وکړه مونږ ایسته پاتې وو په مکه کې مونږ له چل هم نه راتلو او لاره راته د مدینې نه وه معلومه وایي دې ایت کې مونږ داخل یو ابن جوزی رحمه الله فرمایي د دې معنی دا ده چې ای لا یقدرون على حيله في الخروج من مكه دوی له چل نه ورتلو په کومه طریقه د مکه نه وځو ولا على نفقه ولا قوه او نو سس سس نه فقوا نو سس قوت او خرچه ځکه په لارې سفر کې خرچیم لګی کنه لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله عنه چې کله هجرت کو ځان له باقاعده په مشرکانو کې یو کس په پیسو نیول او هغه تلار خوړل خلکو پیغمبر علی مل غیب په ټول امتونو کې ټول لوی ولی ابوبکر صدیق رضی الله عنه هدایت سره په ټول امتونو کې پس د انبیانو او چت شخصیت هغه دی لوی ولی د الله او سید الانبیاء دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم او د مدینې لار ته نه معلوم بخاری حدیث راواله د هجرت کیسه وګور یو کافر سے خبر کړی ته موږ لار راخه او په آسان آسان لار باندې موږ بوزه تر موږ خرچه درکو عبد الله بن عباس سره خرچه نوا مور سره خرچه نوا د سحیله او تدبیر مولا نوا او نو ته لار معلومه وا فولای کانو دا کسان چې عصى الله امید دی لري د الله نه حسا چې د الله په باره کې راشي نو په معنی دی یقین سره راځي امید دی الله چې یعفو عنهم ما فی بوک دویتا ځکه دا اهل عذر دي وکان الله دی الله عفوا غفورا ما فی کوم کې وبخنه کوم کې ومن یهاجر فی سبیل الله دی آیت کې اوس یو بل خبره کوي چې ګورت
د الله په لار کې دی هجرت وکړ او نیت دی صحیح دی په صحیح نیت باندې ته نیک عمل وکړ الله رب العالمین بڑے اجر درکی اگر کدا عمل تا نه پمینس کې پاتې شي بار عمل پمینس کې پاتې شي تعالی الله اجر درکی ځکه ستا نیت دا وجد عمل سر تر رسو دا ډیر ناشنا آیت دی ادی باندې ان شاء الله ډیر خبري او ډیر مسلې حل کولای شي ومن يهاجر وسوچ هجرت فی سبیل الله فلا ارض الله کی یجد فی الارض دیب مند کی پدیزمک کی وب مومی پدیزمک کی مراغما كثيرا زين دو سي دو ډير وسع او فراخي د هجرت کې دا فعل یو مت الله زين دو سي دو ډير د کې مراغما رغم ویل کې خفغان تکن معنا کافر به په خفای خو طالب الله در کې زه کافر به پریشان چې ولدي مسلمان ته زين لاوش وسع والله بدل فراخي در کې بجون کې السعه في الرزق رزق بدل فراخشي او بل التمكن من اظهار الدين قطع رحم الله فرمای غټ فراخی دا چې دین باندې مضبوط شي ځکه دا کافر په دین دی عمل نشو کولای الته چې لاړ هجرت دی وکوه بس په دین ښکارا عمل دا غټ فراخی دا پتا را اوس وی یو سره دی هجرت کې یو لار کې مرګ راغی حکم زه ته هجرت کې غزه ته اړو نه رسید نه ته د هجرت ثواب وشو کنه الله یې بالکل وشو ځکه دا نیتو دفد وهم دا ومن يخرج وغسلته من بيته دخل كورنا مهاجرا فداس حال کی جے ہجرت کون کے لیے اللہ اذا اللہ طرف تھا ورسول یہ دا رسول طرف تھا ہجرت کی دا اللہ دے رسول طرف تھا مطلب اللہ دے حکم پورا کول دا پا او دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا سنت دا ادا کول دا پا ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کرے ثم یدرک الموت بیا رالان دی کو دلر مرگ مرگ را لاندې کې بدلا راځي هغه د هجرت زیات اړوونه رسېږي دارو هجرت فقد وقع یقینا واقع شو اجره اجر د الله په الله باندې نو دا اوس یو قاعده شو چې هر انسان یو نیک عمل شروع کړو او دا نیک عمل لا سر تر سوالې نه دی او په دې مینس کې د مرگ راغی دل په الله دې پورا عمل سور کړي اجر ورکړي ځکه دا اکثر چرسی قرآن په مناسبت سره چرته جلسې اجتماعي زده خبره کوم د نصیحت پتا و دي سپینګیرو ته هم دي بډاګانو ته هم دي مشران ته هم دا مو عايز زما عمر ډیر دی او زه اوس قرآن کله ختمو یو یو ټکه به دا کله ختمي تی په دې نیت شروع کا کینا چې زه دا قرآن سر تر رسوم تاله ک چرته سبا مرګ راغی الله تعالی پور قرآن اجر درکې ان شاء الله دایت په دې ځکه الله وی هجرت شروع کړی دی خو په مینس کې په مرګ راغی د د اجر واقع شو الله ځکه نیت یې کړو کړ هر کار ته نیت وکړه شروع یې کړه کدا کار تانه په مینس کې پاتې شه الله رب العالمین با تعالی د دې عمل اجر پوره درکړي علم شروع کړه زه به علم کوم په دې مینس کې تعالی وفات را الله به علماء او قیامت کې را پاسي دا غره بل دلیل په هغه حدیث دی چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم سره حدیث بخاری کې راځي کتاب المناسک کې امام بخاری راوړی په سفر د حج کې اوسه صحابي دي احرام یې چولې د سورلین را پرې وه ته سټه مات شو وفات شو د حج احکام پور کړی نه دي خو په سفر د حج کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل د خپل احرام د کفن کوي او دفن یې کوي او بیا فرمایل قیامت ورځ به دې را رواني او دې به تلبیه وي په میدان حشر کې لبیک اللهم لبیک نو ګوره الله رب العالمین دل دې حج اجر او ثواب سوال کا پورے ورک ذکر د نیت دا وجذب حج کوما خو دې مینس کې غریب په لار کې وفات شي چې یو عمل دکله شروع کړو نیت دې دا او چې عمل به سر تر رسوم او په دې مینس کې تانه پاتې شي الله تعالی پورا اجر درکړي یو د خیر کار شروع کا الله تعالی اجر درکړي وکان الله دې الله غفور الرحیم بخنه کون کې رحم والا واذا ضربتم فی الارض وزبل مسلا دیتا ہے لیکی یا صلاح فی حالت سفر چکلتا سفر کوئی نبی ابو منز قصر کوئی دلتا حکم دیتا صلاة السفر والخوف دوان او دلتا ہے سر ان خفتم ویلے دی ان خفتم دی ذکر ویلے دی چا سفر سر حکم دا حالت الخوف اگر ذکر کرے دی دیو جن ورپسی آیت کی دا صلاة الخوف کیفیت و طریقہ و بیانی دی ندی کی اشارہ دیتا
دا وم امر سیاسی دی ګور چې اسلامي حکومت لدا په کار د خپل رعیت له بده تربیت ورکې او لخرول او افواج ولا چې ګور کچرتا حالت د سفر دی قصر کوا او که حالت د خوف دی په صلات الخوف کې دا ذکر کې دی ته نه و اذا ضربتم كلجتا السفر كوي في الارض بزمك كين فليس عليكم نشتري بتاسبا نجنا عن سبنا ان تقصروا كم والي وكي من الصلاه دمان زنا قصر وكي كم والي داي بسلو ركعات كي سلو ركعات بزي بدو كي صار من بغور دو ركعات پورا كي دس بنا جدي كم قصر كي يو ركعات بوكو اد ما خام غي كم قصر ني ما خام بدري ركعات پورا كي او د سار به سنتم کې نبی کریم صلی الله علیه وسلم په سفر کې د سار سنت کول او د ماسوتن ویتر به کول باقی سنت ما دي او فرض چې دا به سلور بزې دوه کې الله فرمایي پتا څه ګنا نشته دي ندی کې رد په هغه چا باندې چې غیبا قصر ګنا ګڼل چیر په سفر کې دا منز نیمول دا ګنی ګنا الله وینا دا قصر چې کوم دی ګنا نشته دي الله فرمائی تازوانی گناہ نشترے چی کموالے ہوکے من الصلاة دا مانزنا ان خفتم کیرے گئی تاسو این یفتنکم اللذین کفرو چی پا فتنہ کی بوا چی تاسو کافران من تکلیف بدل درک فتنی نمراد دار ایج ضرر دل درک دلتا بے سڑے ہوئی چی دیکھ ہوئی دا قید ہو لگو کہ فتنی نا یرے گئی کافر ضرر درکی نبی گورا قصر وکا پسا پارکی اور چی حالت دا امنی بیو قصر نی بکار نا علماء دا قید اتفاقی دی قید احترازی نه دی دا غو اتفاقی خبره ده که چرته پکې خوف مرګری شي ورنه که خوف نمی خب رمن حالات کې تاسو لا ور روان یې هیڅ خوف نشته بلار کې گاډه ودرې قصر ده ان الکافرین یقینا کافران کانوا لکم عدوا مبینا هغه دې ستاسو لپاره دشمنان ښکارا و اذا كنت فیهم طریقه ذکر کړي د صلاة الخوف وإذا هو عاطف راوله دا دلیل دا پای مخ کې ادمانی عاطف دیکو اس طریقه او کیفیت د صلاة الخوف ده صلاة الخوف چې په پینځم کال د هجرت د دې حکم راغله د عثمان په علاقه کې دا ایتونه نازل شوه ولی ځکه انت خالد ابن ولید رضی الله عنه لا ایمان نو راوله وړ سخ جنگیو مشرکان ډیر بی کمانډر وبدا وخت مسلمانانو یو ځکه پړا وچول د عثمان په علاقه کې نده ما سپخین مونز یو کړو مسلمانانو په دې کې خالد ابن ولید کسان راجمه په دوی باندې موږ حمله کوو ته دوی یو بل مونز را روان دي ما زیګر خو هغه سره د دوی ډېر مینا ما زیګر د مونز ډېر خیال ساتي نو چې کله د نبی او د مرګري په مانځو درې د موږ په اچانک حمله وکړو دوی چې ځان برابرې وو بس موږ ختم کړی په دې کې الله رب العالمین احکام را ولېګل حکم د صلاة الخوف دما زیګر د مونږ ټیم مشرکان په انتظار دي ځانې پټ کړي په یو غر کې پټ نه اسي پټ پټ ګوري لګیا نیم مسلمانان مانځه ته ودرې نیم پیرې ته ودرې خالد ابن ولید وي زما په یوه کې ولاړې خبره چې ما لیدل ما چې دا الله حق پیغمبر دی زما د قران خصوص ته لیم ندي خبر کړه پیغمبر دا ته چا ویل چې موږ حمله کوله چې درته اوس نیم کسان ودرول تیار ټول پروګرام یې را لوي خراب موږ به حمله ونه کړلې شو ځکه زموږ منصوبه خراب شو نه الله دا آیت راولې و اذا كنت فيهم کله چې ته یې زمانه دی په دوی کې فاقمت لهم الصلاه نو ته قائمې د دوی لپاره مونږ منه د جمع مونږ دوی لور کې دا معنا فاقمت لهم الصلاه و اذا كنت في نبی چې ته په کې حاضرې په خلقو کې نو فاقمت لهم الصلاه به مونږ کې چې نبی حاضر ناظر څوک چې دا قضیه ساتي نبی حاضر ناظر دی بل سره جمع ته مخکې کېدې شي څنګه مخکې کېږي دا آیت نه هیر دی الله چې ته په خلکو کې موجود وي بل چاته جرأت نشه چې موږ سمه وي فاقمت تا ته اختیار دی نه وي ته به اقامت خلکو ته د مانځه کې یعنی معنی ته به مخکې کېږي موږ به ته قائم یو اوبازې خلکو یې نبی حاضر ناظر دی اوبازې ولې د جمعې په شپه باندې په پنجاب او بعضې علاقو کې په دې اول سب کې ولې ځیم پرې دي وي دلته نبی صلی الله علیه وسلم راځي او په ما پسې به وي ودرېږي موږ وکړي تمره بیا ده وای او ګستاخان به توحید والا وته دا ډیر ګستاخ دی الکه تا نه غټ ګستاخ شته چې ستا خپل عقیده دار چې پیغمبر حاضر ناظر دی ته جمع ته مخکې کې
او بیا ولا لازیه پر دی او ته جمع ته مخ کی شوی پتانه غټ ګستاخ شه تش خالی فتوا ته تکړی فتوی لګی په خلک باندې ګستاخه حضرت الله فرمایي نبی ته موجودی تب خلکو له جمع ورکه فلتقم نو دی دریږي طائفه تنی اورډل مینو د دینه معک استاسرا یو ډل بتا سر ودریږي نیم مرګری څنګه بودریږي ولیاخذوا اسلحتهم دوی به ونیسی خپل اسلحه ګوره مونږ هم کوي اسلحه به په مانځ کې نیولې ځکه حالات د خوف دي کړل جنگ دشمن یو دم رانش اوس وی فیضا سجدو کله چې دوی سجده وکي دا کوم مرګری چې تاسو ولاړ دي دانی ماډاله چې کله دوی سجده وکي دینه مراد سجده د اول رکعت یعنی دوه سجده وکړي یو رکعت یو فلیکونو دوی دی لاړ شي شری دوی می ورائکم استاسو نورستو دا بشاته لاړ شي هغه د مورچو ځای له بلاړ شي دشمن مخې ته ودرې ولتأتي ورادي شي طائفه اخرى قبل ادلا لم يصلوا چغي مزن دې کړي فليصلوا معك نغوی دې منځو کې تاسو ری نه وي اوس بابل ادلا راشي دوی چې لاړ شي اسلحه به مسرای یو رکعت نبی صلی الله علیه وسلم پسې کړي یو رکعت بل تزان لوکي او سره به دشمن نگرانی کوي اوس به ابل ادلا راشي دوی سره به اسلحه هم وي او مزن کوي دا به ځان سره نیولې تیار نګور دلته دې طریقې ته وګوره دا د شوا چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم یا اوس دی وقې او امام دی دا هغه به دوه رکعات شي او د دې قوم به یو رکعات امام پسې راشي یو رکعات مخکنه ډلې وکړو چې دوه سجدې وشي دی به شاته لړ خبرې به نه کوي شاته به لاړ شي د پیرې ځای له لاړ شي هلته به بیا خپل مونځ کوي که حالات ډېر د خوف په اشاره دی وکړي خیر دی ځکه مخکې تاسو ته به دغې کې سوره بقره کې هم دا تېر شوی فرجارا او رکبانا او دا بله ډله به راشي دا دویم رکعت به ورپسې وکړي نو نبی صلی الله علیه وسلم ته سلام وګرځو او دا دویمه ډله به پاسې د دویم رکعت خپل پوره کړو نو یو رکعت امام پسې راغی یو ځان لره او دې کې مختلف کیفیات علماو ذکر کړي دي دا چې کوم دی دا صلاة الخوف طریقې ډېرې زیاتې تقریبا د شلو نه زیاتې علماو ذکر کړي دي دا کیفیت هم پکې وشته چې امام دې د څلور رکعتو نیت وتړي نو دا یو ډله درپسې دوه رکعت وکړي او سلام به واړه امام به پاسې دی سلام واړه دوه رکعت په دې باندې لازم او بیا به قبل ډله راش امام به دریم رکعت تم پاسې او څلورم به ممکن دوه رکعت ورپسې قبل ډله وکړي دا هم په روایت کې راغلي په حدیث کې دا کیفیت خو اکثری طریقه هغه دا ده اوس الله فرمایي هغه ډله چې مونځ یې نه وکړی به راشي مونځ به تاسره وکړي نه وي خو ولیأخذوا ودي نیسي حذرهم خپل بچاو معنی بیدار به ولاړ وي بالکل ریډي به ولاړ وي او حذر نه مراد دا هم دی څوکیداران ملګري به یې مقرر کړي کومه دویمه ډله چې تلی به وله حفاظت کوي واسلحتهم خپل اسلحې دې د ځان سره ونیسي اوس وی دا ولی دا ترتیب پکار دی کافران دا غواړي چې تاسو غافل شئ د خپل اسلحو ود الذين كفروا غواړي هغه کسان چې کفر یې کړی دی کافران دا غواړي لو تغفلون چې تاسو غافل شئ عن اسلحتكم د خپل اسلحونه وامتعتكم د خپل سامانونه کافر دا غواړي چې مسلمان د اسلحې او د خپل سامانونو نه یعنی د اسباب او د بچاو او ټیکنالوژي نه غافل شي نبی بابا یې سکه فیمیلون علیکم نبی و حملو کی پتا سو باندې مایله ته واحده حمله په یوزل به در باندې هغه اچانک حمله کوي په یوزل ختمه یې و سم دي سړي کنه کافران مسلمان ته ایت ټیکنالوژي مو جوړاو ته وسله مو جوړاو او مونږ به جوړو خیر دې ته اجازه الله وینا غافل نشي ګوا دا کافر دا غوړی ته غافل شي اسلامي ملکونه ټیکنالوژي جوړول ته نه پرې او په خپل هر قسم د انسانيت د تباهي اسباب تیار کړي دې د پارچ بدی دنیا مون قبضه و الله وی دی غوړی دا چې تاسو غافل شي دا اسلحه سامانونه بیا به باندې اچانک حمله کې به دې ماف کین ګوره چوزله تفتیش وکړو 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 د عراق په پتو تر چی سم نشته ګر نو فیمیلون علیکم ایله تم واحده سم عملې ته وکړلې د دې مستقات ته الله خی وخت پته وته ولګې چې سنشت اسی وړ خطرناک تیار او عراق کې دا چلو دا چلو. یسنو فیمیلون علیکم میله واحد بیا در باندې اچانک حمله کوي په یو ځل
ولا جناح عليكم وسيو بلا خبر الله رب العالمين دير رحم ولا ذات كل كل ابو يتب بيمار او يا بدي سي تش باران وريج الباران في وقت كذا اصلح هذا زان سر نيول غران كار لو يدي وقت خير دي كتد اخبل اصلح كيلي اخو خبل بچاو تيار ساتا غافل كي جما ولا جناح عليكم وبنا نشتف تاسباني ان كان بكم اذن كوي پتاسماني تكليف من مطر اند وجد باران او كنتم مرضى يا ايتاس بيماران بيماري اصلحه نيوليش يا باران وريغي دا غيد لاسا اصلحه نيش نيولي نبي دمان گنا نشتري ان تضعو چكي دي تاسو اصلحتكم خپل اصلحي بخير هو خذو حذركم او ني سي خپل بچاو بچاو من زان بيدار سات ان الله يقينا الله عد للكافرين تيار كړل پر د کافرانو عذاب مهينا عذاب رسوا كون کې او شرمون کې فإذا قضيتم الصلاة وسوي چکل مون جو کړو کنه نبی د الله ذکر وکړو ولا علا قناص او پاړه خون باندې ځکه د دې ډول حالات کې انسانیا ولاړي یا ناس یا پروتي د دې ډول حالتونو کې الله یادو او بل دا کله کله دوی مطلب دی دا خوف دومره ډیر شي د دشمن چې په ولاړه به مونږ نشي کولی که په ولاړه مقوق په ولاړه یو که د دشمن خوف ډیر زیات په ناسته مونځ وکړه که د دین هم ډیر بیا سم له مونځ وکړه په اشاره باندې خو مونځ مه پرېږده وایي دا شدت الخوف ته اشاره ده فاذکر الله قیاما وقعودا وعلی جنوبکم نو په دې ټولو اوقاتو کې به مونځ کوئ فإذا قضيتم الصلاة نكلتي أدا كيتا سمونز قضا بمعنى دا أدا قضا بمعنى دا فراغت مرازي قضيتم منا موزنا فارغ شولي فاذكروا الله أنو يادوا يلا قياما فولار وقعودا وپناستوا على جنوبكم وبخبل على خنوبان دي فإذا اطمأننتم نكلتي تاسو بإتمنان شوي دي تولكي إزالة الخوف خوف ختم شو د خوف حالات ندی د دشمن خطر نشته فاقیم الصلاة پابندی کوي د مانزه به د موز پابندی کوي معنا دا عام اوقات کدا امن چ څنګه مونږ کیږي د سی مونږ بکه ان الصلاة یقینا د مونږ چې کانت علی المؤمنین دا دې په مؤمنانو باندې کتاب موقوتا فرض کړی شوی په خپل خپل وخت باندې د ار موز د پاره شریک خپل خپل ټیم دی کړی